مننه اسمار سپ نرخزو باندې موننګ کړی دی سی جړاګانو ته مو سر باندې شملې ایښې دي مننه دا بعضې نیم زلمی د جینکو په وار پیدا وي دا بعضې نیمه پیغله څوک په نر نه بدلوي مننه ډېره مننه دا بعضې نیم زلمی د جینکو په وار پیدا وي دا بعضې نیمه پیغله څوک په نر نه بدلوي او څه شعرونه دي چې ما د امید جولۍ کې ستا کړي وعدې ایښې دي څه لیونی یم هوا ته مې ډیوې ایښې دي زمونږ نازک زړونه د یار د بې حسۍ مخې ته لکه د کاڼو بارانه ته مو شیشې ایښې دي مننه او زه چېرته چغې د بیلتون له درده ونه وهم مننه زمونږ نازک زړونه د یار د بې حسۍ مخې ته لکه د کاڼو بارانه ته مو شیشې ایښې دي مننه او زه چېرته چغې د بیلتون له درده ونه وهم د اغبر ګلاسونه مې د دې ویرې په خولې ایښې دي او مننه اسماره څه په نرخزو باندې موننګ کړی دی سی جړاګانو ته مو سر باندې شملې ایښې دي مننه او دغه د غزل څه شعرونه ویمه چې نوي ردیب کې یو غزل دی کوشش مې کړی دی چې څه نوي لفظونه راوړم چې د یو چا یاد مې په مزغو باندې میخونه وهل د یو چا یاد مې په مزغو باندې میخونه وهل ما به د لاسو په تلو باندې میخونه وهل د مور دعا او د بابا د تندي شنو خولو به مدام زما په حوصلو باندې میخونه وهل ډېره مننه د مور دعا او د بابا د تندي شنو خولو به مدام زما په حوصلو باندې میخونه وهل مننه قربان د چا د اوښکو رود د خولې په دلاسه ودرول د چا د اوښکو رود د خولې په دلاسه ودرول دا داسې ده لکه اوبو باندې میخونه وهل ډېره مننه جي د چا د اوښکو رود د خولې په دلاسه ودرول دا داسې ده لکه اوبو باندې میخونه وهل قربان ډېره مننه جي ډېره مننه د چا د اوښکو رود د خولې په دلاسه ودرول دا داسې ده لکه اوبو باندې میخونه وهل او ځان مو کلک کړی و پښتو وګنې ستا په بیلتون ځان مو کلک کړی و پښتو وګنې ستا په بیلتون د درد شدت مو په سینو باندې میخونه وهل او په دې غرضه چې نه ته راشې نه بل ستا په شانتې په دې غرض چې نه ته راشې نه بل ستا په شانتې ما د خپل زړه په دروازو باندې میخونه وهل تاله درتلم